زما خپل نوم سلمان دی او ادبي نوم چې مې دی هغه بریال باچا مې تخلص دی او د رڼا پښتو ادبي ټولنې دا کال زه فاینانس سیکرټري یم. تقریبا زه د 2013 نه شاعري کومه. تعلیم مې د میټریکه پورې کړی دی. د المونیم کار کومه او د رحیم آباد ننګور سوات اوسېدونکی یم. بس دغه 10 لکه کسانو چې زه وکتلم او زما ویډیو خوښه کړه د هغو ډېره مننه کومه. ښه د آباد اوسئ. زما د مذهب هر دیوال د مینې په نوم جوړ دی، جاهله انکار مه کوه ستا هسې زړه نه چوړ دی. او خوبونه په سنګل او شراب څکل مخ ته کتل دا ټول به په جنت کې کوم دلته مې زړه موړ دی. په حقه مینه ودرېږه هر څه به ستا تابع شي، ته ګورې نه خلیل انګار ته لاړو انګار سوړ دی. غیر دینو خپل مالونه په خپل دین باندې قربان کړل، مومن بنګله د سرو کړه د کوڅې جومات یې زوړ دی. او غیر دینو خپل مالونه په خپل دین باندې قربان کړل، مومن بنګله د سرو کړه د کوڅې جومات یې زوړ دی. په زلفو دې سیلۍ او باران لوبې کړي دي، بارانه تا زما په جانان لوبې کړي دي. او سپین ږیره شوې نو هله د وړمبي سب ټیکهدار شوې، ځوانۍ کې خو تا هم په ایمان لوبې کړي دي. سپین ږیره شوې نو هله د وړمبي سب ټیکهدار شوې، ځوانۍ کې خو تا هم په ایمان لوبې کړي دي. او انسان خو د خدای چرته د انسان محتاج نه کړي، د خلکو په محتاج انسان لوبې کړي دي. انسان خو د خدای چرته د انسان محتاج نه کړي، د خلکو په محتاج انسان لوبې کړي دي. هم ځوان یم هم پیسې شته هم په ښار کې ژوند کومه، خو بیا مې هم په نفس او شیطان لوبې کړي دي. د وسپنو بارانو د سرو وینو ناوګۍ وې، دنیا زما په ښکلي افغان لوبې کړي دي. د ماډرن زمانې نه امپریس نه شومه پښتون یم، د نوي کول خو هسې په ځان لوبې کړي دي. دا مغربي فکر په مونږ خپل نظر خرڅوي، دا مغربي فکر زمونږ د کوره ور خرڅوي. نه د انسان قدر شته نه څوک خدمتګاره شته دی، هر هنرمند سړی لګیا دی خپل هنر خرڅوي. په دې وطن کې د لفظونو قدر داسې کیږي، څوک پې شیشې پاکوي څوک پکې مټر خرڅوي. د کم منبر نه چې د حق وینا غږ پورته شي، بیا په سبا له مقتدیان هغه منبر خرڅوي. د کم منبر نه چې د حق وینا غږ پورته شي، بیا په سبا له مقتدیان هغه منبر خرڅوي. دا واکداران چې نوکریانې په پیسو خرڅوي، دا بېروزګاره قوم به خامخا پوډر خرڅوي. دا واکداران چې نوکریانې په پیسو خرڅوي، دا بېروزګاره قوم به خامخا پوډر خرڅوي. او بس یو سړی دی په مزه مزه نوټونه شماري، بس یو سړی دی د تورسرو نه څادر خرڅوي. بس یو سړی دی په مزه مزه نوټونه شماري، بس یو سړی دی د تورسرو نه څادر خرڅوي. او مسلماني بریا له دې حد له راورسېده، وس ټکېدلي میوه خلک په پاستر خرڅوي. سترګې دې سرې کړي په ژړا کې دې زما نوم واخلي، خدای به مې ورکړي په دعا کې دې زما نوم واخلي. ما یې په ښار کې په رڼا ورځې نامه اغستي، هغه دې نر شي په صحرا کې دې زما نوم واخلي. ما یې په ښار کې په رڼا ورځې نامه اغستي، هغه دې نر شي په صحرا کې دې زما نوم واخلي. د وطن واګي د پنجاب اسلام آباد بلاستي، ملک چې ورانیږي په صدا کې دې زما نوم واخلي. او زه به د ژوند سره پخلا شم، بیا ژوند به وکم ژوند له پکار د په خندا کې دې زما نوم واخلي. دا کولاو دی تره کانټې دې ستاوې قسم دی ماله به دا سترغلې وولې د بختي په شانتې